بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ تاسو ته ضروری خبره پکې ده چې که تاسو کې چا میټلیب انسټال کړی د پریکټس کړی او دته د مسله راغلې وه نو دته کلیر شوی نو تاسو ته به زه همداسې ویغه کم. دا میټلیب ټول چې کوم دی په دوو طریقو باندې کولاویږي، په کلیک هم کولاویږي، رایټ کلیک، او دلته به تاسو سره چې وکړو چې څومره سافټویر تاسو سره کم انسټال یاره به په سټارټ کې راځي، خو یو آپشن به وي چې رن ایز ایډمنسټریټر. تاسو چې کله هم د ایمیج پروسیسینګ کار کو نو دا به رن ایز ایډمنسټریټر باندې اخ کوو، ورنه چې کوم سکرپټ فایل وي هغه تاسو سره نه سیو کیږي. په کوم ځای کې؟ په کرنټ ډایرکټري کې. تو ته به چې پات چینج کا، چې پات چینج کې نو بیا به تو ته ایمیج ریډینګ نه کی، یا به تو ته دوزه کې خدای ایمیج نشته دی، بیا به ته په مخ پاد باندې وما ایمیج هم غدي. په کرنټ ډایرکټري کې په میټلیب کې چونکې د مختلف قسم پروسیسینګ د ایمیج د پاره یا مختلف قسم د کمپیوټر ویژن اپریشن د پاره موږ سره په دغه کې بلټین مختلف قسم ایمیجز دي. نو ایمیجز به تاسو سره الته اکسس کیږي چې کله ته دا په ډیفالت کرنٹ ډایرکټري نه ته مطلب تو پروګرام په اوځه کې سیو کیږي او اوځه کې به الته سیو کیږي چې کله تو رن ایز ایډمنسټریټر کړی خدل ته برا شو په نیو باندې به کلیک وکړو، په اولنۍ یا په کنټرول ان باندې سکرپټ فایل دی، په سکرپټ فایل به کولاو کې په سکرپټ فایل کې به څه کوډ ولیکي. دا موږ اوس که تاسو خیال وکړو یو دوه قسمه کوډ هم ولیکلو. فار ایگزامپل زه چې شی کوم دلته به کمنټس ولیکم، زه کوم د ایمیج باینرایزیشن یا ورته موږ سیو موږ ورته تھریشولډینګ هم یو موږ کو ایمیج باینرایزیشن یا تھریشولډینګ. نو ایمیج باینرایزیشن او تھریشولډینګ لپاره چې دا کوم سټیپس موږ ولیکل ها سټیپ په ولیکو. اولنۍ پروسس په دغه کې چې شی دی چې ته یو ایمیج ریډ کا د څه شي نه، د کرنٹ ډایرکټري نه. په کرنٹ ډایرکټري کې مختلف قسم ایمیجز به وي. زه به یو ایمیج ریډ کوم او ما سره چې شی دی ما سره کیمرا مین ډاټ ټیف په نامه باندې دا دغه ایکسټنشن دی. نو دا ما چې وکړو دا یو ګری سکیل ایمیج دی، دا مې ریډ کړلو. اوس دغه نه بعد به څه شی وکړي دغه به سایز معلوم کړي دغه چې کوم ډایمنشن دي، ځکه چې دا په رن ټایم ته مختلف قسم ایمیج په دغه کرنٹ ډایرکټري کې په خپل هم کې خوای شي. اوس کې یو کس چې کرنٹ ډایرکټري کوم ځای کې دا په میډلیب کې په سی کې کوم ځای کې دا ګوره دلته به کلیک وکړي دا یې توله کمپلیټ پات تیر کړو، دا راواخله ولاړ شه سیله او په سیک چې کوم بره یو ار ال پاکې پیسټ کو کلیک په وکړه ډایرکټ په دغه فولډر لبوزي. نو دغه کې تاسو خپل مطلب کسټمایز ایمیجز هم کې خوای شو. دغه نه علاوه اوس دلته مو دا ریډ کړلو دا په دغه کمانډ باندې ریډ شي چې کله زه دا رن کم ریډ کېدو نه بعد به زه چې وکړم دغه به زه سایز معلوم کم. اوس سایز چونکې دلته دا کم موږ سره ما تاسو ته ویلي چې دا څه استعمالیږي ځکه چې دغه کې ډېر ورسټیلیټي ده، ډېر ښه آپشنز دي پکې. ډاینامیکلی په د سایز په فنکشن په تھرو چې د هر ډایمنشن ایمیج ته ریډ کې دغه ډایمنشن چې کوم نمبر اف رو دي نمبر اف کالم دي په سایز فنکشن کیلکولیټ کیږي او رو په رو کې واچوي کالم په کالم کې واچوي. موږ سره دلته څه راشي یو میټریکس کریټ کی. نو دا به زه چې وکړم دا به زه انیشلایز کم په ایکول اپریټر باندې اساینمنټ اپریټر باندې په سایز فنکشن. اوس په سایز فنکشن کې چې دا کوم ټو ډایمنشن میټریکس یا اني ډایمنشن میټریکس اني نه مسله ویل ځکه چې یو ار جی بي ایمیج کوي چې ار جی بي ایمیج وینو دلته بور سره بیا تھرډ پارامټر هم روسي هغه تھرډ به چې شي د پوروي اب دغه چینل د پوروي چې دا تاسو سره آر چینل دی دا بلو چینل دی کده تاسو سره گرین چینل دی 1 2 3 دغه درې ویلیوز دی د پوره ابم چې لګ مخ کې لور شو ابم وکسو. فعل حالي موږ سره ګری سکیل ایمیج دی نو ګری سکیل کې موږ سره نورمالي نمبر اف رو نمبر اف کالمز وی 2 ډایمنشن وی. نو دلته ما چې وکړو په دغه کې مدا سایز م کیلکولیټ کړلو دغه سایز په بیس باندې زه به یو زیرو فیل میټریکس کریټ کم او غلا بسنه ما ورکم غلا بجینه ما ورکم جی مو ولیکلو. اوس دا چې شی وکا دا یو میټریکس کریټ کا خود زیرو نه فیل کا د څومره سایز والا د ایم او د ایم او د ان سایز مطلب دا چې څومره مو چې د ایمیج ریډ کړه ایگزیکټ د سیم سایز ایمیج بل جوړ کا خو چې شی وکا د زیرو نه فیل کا چې زیرو نه فیل شي نو چې به یو بلیک ایمیج به وی کنه. نو اوس زه چې کوم زه غواړم چې زه په هر لوکیشن په د پوینټ چې مو 00 په واچل په دغه باندې سی ویلیو واشم کومي ویلیو راځي چې پروسیسینګ وکم چونکې دا موږ سره پر پکسل اپریشن کې راځي په لوور ایمیج پروسیسینګ کې راځي. نو دلته موږ چې کړی شو هر یو پکسل د انپوټ ایمیج په دغه باندې موږ اپریشن کړی شو. موږ په پیله کوم تیر کلاس په کې آیډنټیټي اپریشن کتلې وو انټنسټي سکیلینګ هم کتلې وو. اوس ګورو باینرایزیشن باینرایزیشن د پوره موږ چې کوم تھریشولډینګ اخلو زه به دلته ولیکم چې ټی باندې به زه چې وکم دلته مو سره یو بلټین فنکشن دی. بلټین فنکشن کې به ولیکم چې انټر تھریشولډ ویلیو مطلب دا چې د کوم ویلیو نه بره ځکه چې ګری سکیل ایمیج شو نو ګری سکیل ایمیج موږ چې ته یو چې 0.255 په منځ کې ویلیو به وي. اوس چې دا زه 0 او 1 ته اړوم نو زه به چې کوم زه به یو رینج اخلم چې دغه نه لاندې دا 0 کا او دغه نه باندې دا 1 کا
نو زه به دلته وما کار وکم اوس دا رن ټایم باندې زه ډیسایډ کام دا به ډیفرنٹ ایمیج دپاره ته ډیفرنٹ تھریشولډ ویلیو سیټ کې دغه دپاره زه ګورم فار ایگزامپل ما چې وکړلو یوه ویلیو مو په رن ټایم پاسته او په دغه ټي کې مو پوټ کړله اوس په زه هر پیکسل ویلیو ګورم که د دغه ټي ویلیو نه ګریټر وي نو 1 ورته اساین که کمه وي شی وکړه 0 ته اساین کا خو غوښتله مونږ مونږ باینرایزیشن څه شي ته یي چې 0 1 ته کنورټ شي زه به دلته ولیکم فار x از ایکول ټو 1 چله سټارټ مکړو د 1 نه پهله کوارډینیټ نه دا روان کا کوم ځای پورې تر ایم پورې بیا موږ سره چې فار y از ایکول ټو دا ما لوپس دوه نیسټډ لوپ ما واخستل دا ما سره چې شي اینا پورې اوس په دلته زه ډایرکټ اپریشن نه کوم اول کمپیریزن نه بعد ما زه چیکینګ کوم ټایپ چیکینګ کوم زه به ولیکم اف ما سره چې شي په چې کوم x y کې کومه ویلیو ده په دغه x y کې ویلیو که دا ګریټر یا ایکول ما سره د ټي وي نو څه شی وکړه دلته ما سره g of x g of x موږ سره څه دی g of x موږ سره هغه چې کوم زیرو فیل میټرکس دی په دغه کې څه واچوه په دغه کې 1 واچوه دا به موږ سره ایف شي دغه نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم ایلس ولیکم دلته به ولیکم چې g of x مطلب دا که دغه نه کمه ویلیو وي اوس لیټ چې زه ولا 100 ورکم 100 نه کم ته به څه 0 اساین کیږي بره ته به څه اساین کیږي 1 به اساین کیږي نو اخته څه وکړه اخته 0 اساین کا دلته به زه څه وکم 0 مورته اساین کړلو خدا به زه اینډ کم په دغه اینډ باندې اف اینډ شولو په دغه باندې انټرنل فار لوپ او په دغه اینډ باندې ما سره ایکسټرنل فار لوپ اوس چې کوم جی دی دا ما سره یو میټریس دی میټریس نه به زه ایمیج ته کنورټ کم نو دا به زه او بیرته به اساین هم کوم دغه سیم ویریبل ته نو دلته به ولیکم میټ ټو ګری په دغه میټ ټو ګری باندې موږ سره دا کنورژن کیږي د دغه میټریس څه شي ته ایمیج ته وشولو دغه نه پاسې موږ سره سب پلاټ په سب پلاټ باندې موږ څه کړی شو په سب پلاټ باندې موږ ویلیو په سنگل پلاټ کې یا په سنگل وینډوز کې ملټیپل پلاټ کړای شو اوس په دا په کومه سیپریټ کالم شي مختلف ورژن دي فور ایگزامپل زه لیکم 1 to 1 دا ګورو چې دا پکې کیږي که نه کیږي تاسو ته که خیال وکړو په بورډ ما داسې لیکلي وو په کومه منو سیپریټ کړي دلته مو ولیکلو چې آی ایم شو اوریجنل ایمیج دلته به زه ټایټل په ولګوم په دغه سایډ باندې چې کوم ځای کې دا ډسپلی شي په باندې به زه څه ولیکم فار ایگزامپل ما په ولیکلو انپوټ دغه نه بعد به زه څه وکم لاندې به راشم بیا به ولیکم سب پلاټ مو ولیکلو سب پلاټ نه بعد به زه څه کوم 1 to 2 دغه نه بعد به ولیکم آی ایم شو او آی ایم شو نه بعد به زه څه پرینټ کم زه به دلته پرینټ کم جی او جی موږ سره څه دی جی موږ سره ټایټل به په ولګم چې دی موږ سره آوټپوټ دی اوس آوټپوټ ما په جی باندې ډسپلی کړلو خدا به ما سره څه شي دا به زه سیو کم ځکه چې سکرپټ فایل چې کله هم ته په کمانډ وینډو باندې رن کې هغه ځای نه دغه ځای نه خو رن کېږي ډایرکټ نو الله بره تاسو په کتای شو چې ما سره پکې شته رن والا آپشن زه به دا سیو کم زه به څه وکم دله به نامه ورکم فار ایگزامپل آی ایم جی انډرسکور دلته مې څه ولیکلو دلته به ولیکم باینرایزیشن ایمیج باینرایزیشن ما سره دی دا ما سیو کړلو په دا نامه باندې اوس ګوره که دا زه لږ داسې ولا دا سایز لږ زیات کم چې دلته تاسو ته ښکاري زه که دغه ځای نه رن کم هم کمانډ اصل کې دلته رن کیږي دغه ځای نه ګوره ما رن کړلو چې رن مو کړو دلته تاسو کتای شو ما له څه راوړو دا میسیج یې راکړو چې انټر کا تھریشولډ ویلیو تی کوم نه لاندې او باندې کې دا ډیویژن کې 0 څه شی کنسیډر کې فار ایگزامپل دلته ما ورکړو 130 دا 130 نه لاندې ویلیو چې ځکه چې ما ایکول او ګریټر ایکول لیکلی 130 نه لاندې ویلیو چې دا 0 ته به کنورټ کی او بره به څه وکړي به 1 ته کنورټ کی انټر مو کړلو چې انټر مو کړلو څه وکړلو اوس په دغه کې پیور ما سره څه شولو دا ګری سکیل نه کنورټ کو شي ته باینری څه بلیک اینڈ وایټ بل شیډ پکې نشته دی نو دا دغه شیډ ایمیج او دا د مختلف ایمیج په مختلف تھریشولډ ویلیو باندې به ډیفرنٹ ریزلټ تاسو لیر کوي دا به ډیپینډ کی ته په د تھریشولډ ویلیو باندې چې څه شی ورکې مو اسې قدرتي دا ویلیو ولا ورکړل او دا ور سره میچ شونه تقریبا ریډیبিলিټي موږ سره شي ته د کنورټ کړل دا شیډ چې په کیو دی ډایرکټلی کنورټ یې پیور وایټ کړلو یې پیور بلیک کړلو نو دا د تھریشولډ ویلیو په بیس باندې موږ سره د کنورژن وشو دغه موږ چې یو دغه موږ یو تھریشولډینګ یا باینرایزیشن کلیر شولو دا خدا به چونکی ځان لا پروسس دی دا به زبان کم او دا بل به بیا ریکارډ کم